او دی بول بران کی دا کچھ نہ افغانستان دے گرانو دوستانو پایدو ورونو مشرانو کشرانو زړه ترانش دوی غیرتمنو باغو یورو افغانانو زما د زړه له کومې سلامونه او احترامات ومنئ. ډېره زیاته خوشحاله یم چې د لومړي ځل لپاره استرالیا ته زه راغلی یم او خپل افغاني مهاجر خویندې ورونو دلته ګورم او دوی ته زه کانسرت ورکوم، سندرې ورته وایم د وطن په یاد، د وطن په درد، د خلکو په یاد زه د دوی سره خپل د زړه غم او خواله شریکوم. ډېره زیاته خوشحاله یم. خدای دې وکړي چې زموږ ستاسو لپاره یو نه تېرېدونکې شپه وي. زما ډېر زیات خواهش و، زه د دنیا ګوټ ګوټ ته تللی یم، ټولو افغانانو ته، ټول مسافرینو ته چې د دوی افغانان چې هر چېرته دي زه تللی یم، خپل هنر نمایي مې کړی دی. په یګانه ارزم یم دا وه چې زه دلته راشم، خو موافقه شوم او مننه کوم د خپل هزاره ورونو څخه چې د هزاره ګان دا پروګرام تاسو ته ترتیب کړی دی. فکر کوي دا زموږ د یووالي او د وحدت نښه ده. نو په دې باندې بیا موږ تاسو باید وویاړیږو چې هزاره ګان وروڼه هم د پښتنو سره دومره مینه لري او ما هم دومره خپله مینه ورته ښکاره کړه چې د دوی غوښتنې ته مې له بایک وویله راغلم صرف ستاسو په خاطر چې تاسې وګورم. نور نو ستاسې وخت نه نیسم، د خپل ګران افغانستان